بسم الله الرحمن الرحیم ای موږ سره په بازی ټیم کې موږ ته ریکوایرډ وی چې صرف او صرف د ډیټا انپوټ په یو فیلډ کې دا موږ شي کو ریسټریکټ کړو یو سپیسیفک ټایپ ته فار ایگزامپل دا مو سره یو سپیسیفک رینج دی زه چې شی کوم یو رینج سلیکټ کوم زه غواړم چې په دغه رینج کې ای مو سره چې کومه ډیټا را درومي هغه یو سپیسیفک فارمیټ وي او هغه سپیسیفک فارمیټ ولا زه چې شی ورکم زه ولله فار ایگزامپل ډیسیمل نمبر ورکم نو د ډیسیمل نمبر د ورکالو دپاره به زه چې شی وکړم دلته به ویلیډیشن اپلای کړم پر دغه ډیټا باندې په دغه باندې مو کلیک وکړو دا بای ډیفالټ اینی ویلیو وي د اینی نه به زه دا چې شی کوم دا به زه ډیسیمل کړم اوس په ډیسیمل کې فار ایگزامپل دلته مو 1.1 ورکړلو د 1.1 نه واخله تر 10.1 پورې په دغه رینج کې هر قسم ویلیوم چې زه ولا ورکوم 1.1 1.2 1.3 2.1 2.3 مطلب چې دا به مو سره چې شي فریکشنل ویلیو به د 1.1 نه به کم نه وي او د 10.1 نه به ګریټر نه وي دلته به زه چې شی وکړم زه به پکې انفارمیشن میسج ورکړم دا به مو سره چې شي ډیسیمل نمبر او دلته به ولیکم چې پلیز انټر ڈیسیمل نمبر بٹوین 1.1 1.12 10.1 نو دے مونگ سر انفارمیشن میسیج شولو او دل تب زو وارننگ میسیج ویرکم یا الارڈ میسیج ویرکم دل تب زو ویلی کم چی انویلیٹ ڈیٹا او دل تب ویلی کم چی پلیز ریٹرائی نو دل تب موچ شے اکڑلو او زپ دوزا کی چی کلم یو ڈیٹا لیکم فار اگزامپل دل تب مو ویرکلو 1.2 انٹر مکرو ڈیٹا واسطا که دل تب زلیکم چی 0.9 نو 0.9 ڈیسیمل دی خو په دغه رینج کې نه نو دغه باندې به ماله ایرر راکوي نو اوس کتی شو په دغه باندې ماله څه شی راکړو ایرر یې راکړلو فار ایگزامپل دا زه 1.9 کم دی واخیستو زه دلته څه شی کم 10.9 کم 10.9 ډیسیمل دی خو په رینج کې نه انټر مکړو په دغه باندې ایرر ورکوي او کسټمایز ایرر ورکوي انویلر ډیټا او پلیز رایټ رائی فار ایگزامپل دلته مو 10.0 مکړلو دا به زه چې شی کوم دلته مکړلو 10.0 10.0 په رینج کې راسي انټر مکړو نو دا ډیټا یې واخیسته نو کلم چې تاسو یو سپیسیفک رینج د یو سپیسیفک ډیټا ټایپ دپاره دا سپیشلایز کو هغه رول پې اپلای کو د ډیټا ویلیډیشن دپاره نو موږ په دا طریقه باندې کړی شو چې کلم یو رینج او ډیټا موږ سره ریکوایرډ وي چې د هغه سپیسیفک رینج کې د تاسو سره ډیټا راشي ګوره خصوصا که تاسو د دغه پریکټیکل امپلیمنټیشن وګورئ فار ایگزامپل دلته به زه یو لیبل ولګم سی جی پی اے اوس هغه خلک چې په جی پی اے سیستم باندې پیږي په دغه کې موږ سره میگزیمم او مینیمم رینج دی زه به دا سلیکټ کړم د اوسنه دا مې سنټر کړله فار ایگزامپل د موږ سره جی پی اے د 0 او د 4 په منځ کې ده او دا په فریکشنل کې نو زه به 0.0 نه واخله تر چشي پورې ورکم 3.4.0 پورې به ورکم او دا به په پوینټ کې به مرو درومي او دلته به زه چې کوم دا رینج به سلیکټ کړم ګوره دا مو سلیکټ کړلو دلته زه راغلم ډیټا ویلیډیشن لا ډیټا ویلیډیشن کې به دلته د اینی نه به زه دا چې کوم دا به زه ډیسیمل کړم دلته به شی ورکم دلته به ورکم 0.0 او دلته به کوم 4.0 دلته به زه ولیکم چې چه شی ډیسیمل ڈاٹڈ ویلیو او دلته به شی ولیکم دلته به ولیکم چې انپوٹ ویلیو بٹوین 0.0 ٹو 4.0 ځکه چې دا موږ سره رینج دی او دلته به زه یو کسٹمایز ویلیډ میسیج ولیکم چې انویلیډ ډیټا پلیز ریټرائی اوکے مکړلو په دغه باندې دا اپلای شوله فار ایگزامپل یو کس دی هغه 3.3 جی پی ا ده وای خسته یو کس دی 4.0 جی پی ا ده وای خسته فار نه میگزیم دلته اوس که یو کس لته 4.1 په غلطۍ کې ورکې دا به نه اخلي انټر مکړلو فار ایگزامپل یو کس لته چې ورکې ماینس 3.3 انټر مکړو دا به نه اخلي ځکه چې نیگیټیو نشته پکې نو موږ به خپل جی پی اے په دغه سپیسیفک رینج کې د 0 او د 4 په منځ کې په دغه طریقه باندې په دغه فیلډ کې انټر کولای شو نو دا موږ سره ډیټا ویلیډیشن د ډیسیمل ډاٹڈ ویلیو لپاره په ایکسل کې داسې کیږي.